السلام علیکم دوستانو، شیردل تخنیکی معلوماتی چینل تا خر اغلاس. زمونگ دنن روزی تافیک او موضوع دا سولر پینل پا انگل زاویه باندی دا نصب کولو پرابی تمانی دا چه تاسو چنگا کولی شی پا خپلا پا خپل کور کی خپل سولر پینل پا صحیح طریقی سرا سولر پینل پا انگل ڈگری زاویه باندی برابر کئی او دا سولر پینل دا اوٹ فوٹ های ولٹیج او های امپیر چخا زانو نمستپید کئی. دوستانو رازو پا دی ویڈیو کلیپ کی زستای سرا دری دا سی مهم طریقی شریکوم. کچیری دوستانو دا دا غدری مهم طریقو چخا و طریق تاسی دا خپل سولر پینل لفارا عملی کئی نو انشاءاللہ ستاسی دا سولر پینل اوټ فوټ ولټیج او امپیر دا به په های لیول باندې وي او تاسو به د خپل سولر پینل څخه خوښ او راضي اوسېږئ. نو دوستانو راځو د سولر پینل د انګل زاوی یعنی مایل زاوی نصب کول اولې طریقې ته. اوله طریقه دوستانو داسې ده چې تاسو به ډیجیټل کلیمیټر په کور کې لرئ. نو دوستانو کله چې تاسو خپل سولر پینل په انګل زاویه باندې برابروئ نو دوستانو ډیجیټل کلیمیټر دا به دوستانو د دې انتخاب سوچو یا سلیکټر سوچو دا به په ډیسی امپیر باندې انتخاب کوي او د سولر پینل پازیټیو او نیگیټیو یعنی مثبت او منفی ویرونه دا به د خپلو کې یو ځای کوي یعنی شارټ بیک کوي او د دې نه وروسته به دوستانو تاسې د کلیمیټر کلیمپ دا په دې کې ورکلک کوي. نو د دې نه وروسته به دوستانو تاسې سولر پینل په قراره قراره اوچتوئ. کله چې دوستانو د دې امپیر های شو د سولر پینل د پورته کېدو او ښکته کېدو په صورت کې د دغې څخه امپیر نه زیاتېدو نو دوستانو همدغه ځای د خپل سولر پینل د انګل زاویې لپاره انتخاب کوي. کچیرې دوستانو داسې هم د ساده انتخابوي او یا دوستانو دې ته پریم جوړوي نو په همدغه لیول انګل زاویه باندې دې ته پریم نصب او کنکشن کوي او خپل سولر پینل ور باندې نصب او کنکشن کوي. راځو دوستانو د سولر پینل د انګل زاویه د نصب کولو دوهمې طریقې ته. دوهمه طریقه دوستانو داسې ده چې د ورځې کله چې غرمه موجود وي او د ورځې لس یا یولس بجې وي نو تاسې به دوستانو یو پنځه انچه ګول پیپ دا به راولئ او د سولر پینل په مین باندې به دوستانو دا کېدی او سولر پینل به ورو ورو اوچتوئ. کله چې دوستانو د ګول پیپ سوری دا په خپل ذات کې ختم شي یعنی جذب شي نو په دې صورت کې به دوستانو تاسې خپل سولر پینل په همدغه انګل زاویه یعنی مایل زاویه باندې نصب او کنکشن. راځو دوستانو د سولر پینل د انګل زاویه د نصب کولو درېمې طریقې ته. درېمه طریقه داسې ده دوستانو چې تاسې به د انټرنیټ پلی سټور څخه دوستانو د انګل زاویه یو عدد اپلیکیشن چې هر یو دوستانو دا به ډاونلوډ کوي او د ډاونلوډ څخه وروسته به دوستانو تاسې خپل سمارټ فون کې دوستانو دا انسټال کوي. د انسټالېدو څخه وروسته به دوستانو تاسې ورشي ګوګل ته او په ګوګل کې به دوستانو د خپل ښار لیوتود یا ولایت لیوتود انګل دا به دوستانو سرچ کوي. د سرچ کېدو څخه وروسته په سکرین باندې دوستانو تاسې ته ښایي د خپل ښار لیوتود انګل نو دا به دوستانو ځان سره نوټ کوي. د نوټ کېدو څخه وروسته به دوستانو تاسې بیا د خپل سولر پینل خواته راشي او کله چې دوستانو تاسې د خپل سولر پینل خواته رالئ تاسې به خپل سمارټ فون دوستانو دا راوالی او په دې کې به د لیوتود انګل زاوی اپلیکیشن هغه به پلی کوي او د پلی کېدو څخه وروسته به تاسې بیا دوستانو خپل سمارټ فون د سولر پینل په مابین باندې وردوئ او سولر پینل به دوستانو ورو اوچتوئ. نو کله چې دوستانو د سولر پینل انګل زاویه د لیوتود د انګل زاویه چې تاسې نوټ کړې وو د ګوګل څخه مو تاسې اخیستې وه د هغې سره د دې انګل زاویه برابره شوه په همدغې ډیګري زاویه باندې سولر پینل نصب او کنکشن کوي او د دې څخه وروسته د سولر پینل د های ولټیج او های امپیر څخه په نورمال ډول باندې استفاده وکړي. نو دوستانو دا وه زموږ د نن ورځې ټافیک او موضوع. دوستانو که غواړئ بر تخنیک څخه ځانونه برخمن کوي او خپل هر قسم برقي وسایل په خپله په خپل کورونو کې ترمیم او جوړ کوي نو دوستانو که تر اوسه پورې مو زما چینل نوی سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ زما چینل سره سبسکرایب کړئ او که دا ویډیو مو خوښه شوي در سره لایک او شیر کړئ د خپلو ملګرو سره تر څو خیر او پیدا ټولو ته ورسیږي. دوستانو ستاسې د توجه او لیدو څخه یو نړۍ مننه. السلام علیکم.